علیکم پارت 3 په پارت 3 کې به منګه ګورو چې زمونږ ګولز او لرنینګ ابجیکټیو څه دي مطلب دا دی چې زمونږ ګول څه دی او د دې زده کولو مقصد څه دی بیا به منګه فوکس کوو په دریو قسم هیکرو باندې چې درې قسم هیکر چې دي په هغې کې سپین ټوپۍ والا تورې ټوپۍ والا او ګرې ټوپۍ والا مطلب دا ګرې څه ته وایي ګرې ټوپۍ والا د دې وایټ هیډ بلیک هیډ ګرې هیډ چې دی د دې به زه تاسو ته ډیفینیشن کوم د عادي څوک او په دې کې کم یو ښه دی کم بد دی او کم ډینجرس دی بیا به د هغې نه بعد موږ ډیفنس میکانیزم کوو ډیفنس میکانیزم هغه هر یو شي ته وایي چې ځان ته بچ کولو لپاره یوه طریقه کار به څنګه ادا کوې چې ستا یو یا خپل پرسنلي څنګه انفارمیشن چې دی هغه بچ شي او یا د کمپنۍ انفارمیشن ډیټا او یا د هغو انفراسترکچر چې کوم دی هغه به څنګه موږ بچ کوو نو ډیر به کې دي او راځي چې سټارټ پې والو په دې کورس کې به موږ ماستر کوو چې تاسو به زده کوئ او تاسو به ان شاء الله چې ماستر بشئ the fundamental building blocks of security and privacy مطلب دا دی چې تاسو به ته یخ نه پوه شئ چې د security او privacy دی څه شی او په کم ټایم کې موږ اپلای کوو په هغې کې بیا anonymity راځي که نه anonymous چې ورته ویلی کېږي anonymity چې ده نو هغه به هم تاسو ته بیا موږ explain کوو چې په کومه طریقه باندې تو استعمالولی شئ او په هغې کې کوم قسمونه دي تاسو بیا ځان ته ویلی شئ کم یو هیکر تاسو ځان ته د وایټ هیډ هیکر وایئ که د بلیک هیډ او که د ګرې هیډ هیکر وایئ او که نه تاسو ټوټلی بل یو قسم دی تاسو لپاره یا مطلب دا دی چې سیکیورټي لازمي ده تاسو کوئ او که سیکیورټي لازمي نشتی مطلب دا دی چې تاسو داسې یو ایسټ مطلب لکه انفارمیشن چې په موبایل کې کوم پراته دي فار ایگزامپل د دې څومره پیسې به تاسو خرچه کوئ چې دغه بچ کړئ او یا هغه ډېر داسې امپورټنټ انفارمیشن دي چې تاسو بچ کړئ نو د هغې لپاره بیا موږ زده کوو انلاین کم خطرې چې کمې دي او په هغې کې کم کمزوري چې کومه ده vulnerability landscape چې کوم دي د هغې مطلب دا دی په هغې کې کم ویکنس دي کمزوري ده چې هغه به هیک کېږي یا به لیک کېږي هغه موږ په دې به تاسو انشاءالله موږ پوه کړو د دې کورس کې بیا به موږ د هغې نه بعد یو threat modeling او risk assessment باندې فوکس کوو مطلب دا دی چې یو ماډل یو قسم threat تاسو ته څنګه کېږي یو اټیک او یو قسم offensive یو threat چې په تاسو باندې راشي هغه به موږ بچ کوو د کم سایډه او د هغې لپاره موږ کم راوټ استعمالوو او بیا به موږ د هغې نه risk assessment عملوو چې مطلب دا دی اوس فار ایگزامپل زموږ سره یو 2 روپۍ دي په 2 روپۍ بسې موږ 50,000 روپۍ نشو خرابولی چې دا 2 روپۍ موږ سیو کړو د هغې به موږ risk assessment کوو بیا به مطلب دا دی چې پرسنل تھریټ چې کوم دي خطره چې کوم هغه به بیا موږ ګورو او په هغې کې بیا موږ ګورو چې زموږ کمپیټیټر چې کوم دي adversaries مخالف خلک چې کوم دی یا مخالف کمپنیانې دي مخالف څوک چې کوم دي هغه څوک دي چې د هغو نه موږ ځان بچ کړو او د دې نه بعد به بیا موږ یو ټیسټ environment یو ورچوال باکس چې کوم دی په دې کمپیوټر کې دننه موږ به یو VMware ټایپ یا ورچوال باکس باندې راغو او هغه به ان شاء الله تاسو ته ایکسپلین کوو چې په دې کې موږ وینډو څنګه راغو او دا به موږ څنګه ایگزیکیوټ کوو او بیا د هغې نه بعد ان شاء الله تاسو ماستر کې انکریپشن دی څه شی او انکریپشن کیږي څنګه او هغه ډیکریپټ کیږي څنګه او د هغې لپاره کوم ټولز استعمالیږي یو خبره ده په دې کورس کې موستلی د دې کورس په اینډ آلموست نه وي ځکه چې زه به ورته کیف اپډیټ کومه نو که تاسو په اوله کې تاسو به ځان نه لغه کوئ چې مطلب دا دی ډیساپوینټ کوئ چې او دا خو ما د انکریپشن ډېر ډیټیل ونه کړو د انکریپشن ډېرې زیاتې طریقې دي او ډیټیلز یې به موږ انشاءالله په فیوچر کې هم نور کوو د دې نه بعد به بیا موږ تاسو په steganography باندې پوه کوو چې په ټکي یا په ویډیو کې دننه hidden message چې دی هغه څنګه راغیږي او څنګه معلومیږي او هغې به موږ څنګه معلومیت وکړو فار ایگزامپل تاسو یو کمپنۍ کې کار کوئ او څوک په هغې کې دننه مالویر دننه کړي نو تاسو به یې سکین کوئ څنګه او معلوموئ به یې څنګه د دې نه بعد به بیا موږ فوکس کوو په Exif ډیټا باندې Exif ډیټا چې دا هغه داسې یو لوکیشن
پټو معلومه ته پټو کې انفارمیشن دنه سدي لوکیشن کوم ځای او کوم موبایل استعمال کړه او کوم میک ایڈریس په موبایل کو او فورنزیک کې استعمالېږي مطلب دا دی چې تاسو پته ولګي او دا پلانکې پټو دی پلانکې موبایل باندې وخت کې شه دی او په دا پلانکې موبایل چې دی پلانکی کس سره دی نو مطلب دا دی چې یو کرایم یا څه شی شوی نو الته سره چې په لیست باندې سل کسان نو په سل کسانو کې سامسنګ موبایل چې د دریو کسان سره دی نو په دې ایگزیپ ډیټا باندې به تاسو پته ولګي چې دا درې کسان دی او په دریو کې یو چې دی دا دی نو تاسو له انیمیشن وکړئ 97 کسان چې تاسو لیست نه ووتو نو دا به موږ تاسو طریقه خیو بیا به موږ دا غینه بعد تاسو طریقه خیو چې وینډو د څه شي بیا به کوشش کوو په لینکس باندې او د لینکس سکیورټي او پرایویسي دا غي چې کوم پرایویسي دا او فیچرز چې کوم دی مطلب دا دی باغی کې دنه ټولز چې کوم دی موږ تاسو ته خیو چې په څنګه یوز کوو میک او اس باندې به زه کوشش کوم او ګارانټي نه درکوم خو ان شاء الله موږ به کوشش کوو چې زموږ سره وینډو شي چې موږ اپلوډ ډاونلوډ کوو او انسټال کوو تاسو ته وخیو خو دغه ګارانټي نه کوم خو وینډو لینکس سکیورټي باندې موږ ډیر زیات فوکس کوو میک باندې موږ ان شاء الله خامخا کوشش وکړو وس نه په دې راروان کلاسونو کې په فیوچر کې به بیا به موږ تاسو ته خیو چې سوشل انجینیرینګ اٹیک چې کوم دی دا غینه بزن څنګه بچ کوی او کوی به څنګه مطلب دا دی چې تاسو له یو شی ماتول درځین روغول اساني نو موږ به تاسو د هغې طریقه کار ښیو سوشل انجینیرینګ مطلب دا دی چې ابد خیر تاسو موږ ډېر زیات ایکسپلین کړو ستا او د دې نه بعد به موږ نور هم ډېر زیات فوکس کوو مطلب دا دی چې یو قسم ځان پروټیکټ کوو د دې انفارمیشنز نه د دې بیډ مالویرز او د دې کریمینلز نه انلاین او دا رغیږي څنګه او دا معلومیږي څنګه نو دا ټوله طریقه کار به موږ تاسو ته ښیو په دې کورس کې او ډېر نور هم ټاپکس دي چې په دې کې موږ خیر ابجیکټیو کې موږ ایکسپلینیشن ونه کړو د دې موافق غواړو او بیا به ان شاء الله په دې فوکس وکړو زموږ سره اوس چې کوم یو دی ټایپس اف هیکر د هیکر قسمونه په هغې کې زموږ سره یو راځي پنځه زموږ سره راځي بلیک هیټ هیکر بلیک هیټ هیکر وایسته بلیک هیټ هیکر هغه یو دی چې هغه په کریمینل طریقه کار کوي او کریمینل مطلب د خلکو انفارمیشن پاسورډ او یا داسې اذر غلط کار چې انلاین کیږي دی کوي او خلک هیک کوي یا بریچز د کمپنیانو وشي هغه ټولې د دې بلیک هیکر په طریقه کار باندې کیږي او دې چې دی نو دې کار کوي چې دی موستلی نقصان رسوي سړي ته ته دې پیدا نه د بلیک هیکر کله اکثر حکومتونه چې دي هغه سره خپل بلیک هیټ هیکري هغه په هغه ته ویل کی گورنمنت سپانسر هیکرز کنه هغه یو حکومت خپل ګروپونه راخړي په بل حکومت باندې اٹیکونه کوي انلاین نو دا ټول موستلی راځي په بلیک هیکر کې هغه یا د یو انډیپندنت انسټیټیوشن یا انډیپندنس ګروپونه چې هغه استعمالي دا ټایپ هغه او دا گورنمنت اکثر استعمالي په دې کې اوس بل ورپسې چې کوم دی هغه د ګری هیکر پوه شئ ورګه د ګری هیکر تر ازمه د دې نه مخکې وسکارو کو فوکس وکړو په وایټ هیډ باندې وایټ هیډ هغه هیکر دی چې هغه څوک چې هغه د کمپنۍ لپاره کار کوي او هغه له ورزي طریقه کار چې هیکینګ به څنګه کوي خو هغه ته انفارمیشن هغه د کمپنۍ انفارمیشن سیو کوي مطلب دا دی you need to be a hacker to save information within the company کنه نو ته به هیکر راغېږي چې د انفارمیشن سیو کوي ته به تھینکینګ او سوچ پام ته هیکر وکې او د کمپنۍ انفارمیشن چې دی هغه به سیو کې چې تا د هیکر سوچ یو قسم هیکر ټایپ سوچ نه کړي نو ته د انفارمیشن نشي سیو کولای د کمپنۍ د دې ته ویل کېږي وایټ هیډ او دا په ګډ کې راځي او دا ډیر موستلی خکې د کمپنۍ لپاره او د خلکو لپاره اوس د دې نه بل چې کوم دی دا ګری هیډ دی دا ګری هیډ کې دا کار دی چې دی هم ته بلیک سره کار کوي او هم ته وایټ سره کار کوي نو دی د دوانو سره کار کوي دی د ټولو نه ډینجرس کې راځي مطلب دا دی یو ډبل ایجنټ کې راځي ډینجرس دا دی چې د اکسس دنه کمپنۍ ته امي سامان ته او دی ډایرکټ انفارمیشن راوباسي ځان سره دی او دی له ورکوي نو دلته هم د سکیورټي یا بل چا ته پته صحیح نه لګي ځکه چې دی also part of the team right چې دی د ټیم یو
پارت دی د دې ټیم یو حصہ ده نو د دې په ترو باندې د دې د ډیره زیاته پته نه لګي ته ویل کېږي انسایډر جاب باغ انسایډر جاب مطلب دا دی چې د دې ګری هیکر ترلاسه کېږي نو د دې یو ډبل ایجنټ ټایپ ویل کېږي ګری هیکر ده موږ چې کوم ټولز زده کوو تاسو په بلیک کې استعمالولای شئ په وایټ کې استعمالولای شئ او په ګری کې استعمالولای شئ موږ انکورج نه کوو چې تاسو په غلطه باندې استعمال کړئ عمر الله تاسو د دې مقصد د دې کورس دا دی چې تاسو په صحیح طریقه باندې استعمال کړئ او تاسو په خپل کرییر کې کامیاب شئ او مخې ته تاسو چې دی هر څه اسانه شي او پوه شئ چې سکیورټي لازمي څومره ده او څه شی دی پرایویسي څه شی دی د پرایویسي سکیورټي او انانیمټي د دې کې فرق څه دی موږ په دې ان شاء الله تاسو پوه کوو پس کم ترې په کم وخت کې د دې ضرورت راځي چې دا استعمال شي و زمونږ سره دلته چې کوم ډیفنس میکانیزم دی ته بچ کولو کومه طریقه کار دی او یو لاره ده په هغې کې راځي سایبر سکیورټي انجینیر د سایبر سکیورټي انجینیر چې دی دا یو قسم پروفیشنل ان ویری ګود هیکر دی د دې کار دی چې دی یو انوایرنمنت رغی بیا یې مینټین کوي د هغې یو کار ساتي چې دی په ځای باندې پاتې شي هغې امپروومنټ کوي په هغې کې د آی ټي سکیورټي چې کوم نوي نوي سکیورټي راوځي په هغې کې ګوري چې دا کومه سکیورټي اپلای شي د ارګنایزیشن ته چې دا منګه مطلب دا دی چې دا ایکسپایر شوي دا سرټیفیکیشن چې کوم د ویب سایټ دی دا ایکسپایرز دي او که دا نه دی ایکسپایر او څنګه به منګه مینجمنټ کوو they also vulnerability testing کوي هغې کې وګوري چې په دې organization infrastructure کې weakness څه دي او که weakness یې هغه بیا د بلې غټې ډیټابیس او دې سره ګوري یا بل ټولز ته وایي چې وګوري چې په دې انفراستراکچر کې ویکنس په کوم ځای کې دي چې موږ په هغې باندې فورسچر وکړو مطلب دا دی چې پیچز یې کړو برابرې کړو هغه بیا د نورو ټیمانو سره د خپل کانټیکټ وکړي چې بایس دا په دې وینډو کې دا پلان کې نمونه وایرس دی یا به کې ویکنس دي دا تی یا موږ وښکل غواړي دا به موږ څنګه بچ کوو نو دا په دې کې راځي د دې نه بعد زموږ سره دی malware analyst دا جاب ډیر زیات یو کریټیکل پوزیشن دی په کمپنۍ کې چې دا سیلان یو سړی د دې کمپیر کوي دی وایي چې دغه کې تاسو وګورئ compares them to oncologist fighting cancers right there is a research removal or treatment and it's up to you decide how you apply your training okay دا به تاسو سم دا یو د یو highly specialized information security position دی پوه شوي چې د جاب سره یو خو په دې کس له دا پکاري چې دی په ډیرو ژبو کې فلوئنټ وي کمپیوټر ژبو کې نور ژبو کې نو پروګرامینګ لینګویجز چې دا کوم وایي او په هغې باندې پوهیږي کله چې مالویر راشي یا داسې بل یو وایرس راشي د هغې به انالیسیس کوي هغه به انالایز کوي هغه به کولاوي دننه به یې ګوري چې د وایرس بیهیویر څه دی ټارګټ یې څه دی د کوم ځای نه راځي او څه انفارمیشن دی د دې کمپنۍ نه وباسي یا څه ډیمیج یا څه نقصان دی کمپنۍ ته رسوي نو دی داسې یو قسم پوسټ مارټم چې ورته کوم وایي که نه ټاپس بیا اوري د پوسټ مارټم چې کوم دی دا یو قسم باډي کولاو کې د هغې یو فورنزیک انالیسیس کوي په هغې باندې ځان پوه کړي چې مطلب دا دی د دې وایرسو مین مقصد څه دی کم ځای نه راغلی دي کم ځای ته ځي څه افیکټ کوي کم انفارمیشن یې ټارګټ دی او کم راوټس باندې دی به ځي ځکه چې په هغې کې بیا پورټس دي او ټنلز دي او په کومو ترو باندې به دی رواني نو د دې ټول انالیسیس کوي دا یو ډېر زیات ایکسایټډ جاب هم دی بای د وی excited job په دې دی چې مطلب دا دی ستا جاب never ending ځکه چې دی په مخه هر ټایم malwares چې دی نو په کمپنۍ باندې راځي پوه شوې کمپنۍ باندې اټیکینګ کوي او د دې malware analyst just ډېر زیات بیزي په هغې کې او دی لګیا یي چې په څه طریقه باندې د دې بیهیویر موږ وکړو او کله چې دی د دې malware بیهیویر زده کړي دی بیا داسې کار وکړي چې د دې سره خپل سکیورټي انټي وایرس پروګرامونه چې کوم دي په هغې کې یو قسم آی ډي ور واچي د هغې بیهیویر ور واچي هغه malware کوډ چې دي د هغې نه یو ایکسپټ راولي یو small pieces ID چې کوم هغه ته ور واچي نو چې بیا هغه شان دي malware واپس په دې کمپنۍ باندې اټیک کوي هغه اتوماتیکلی بلاک کیږي
بیا زموږ سره راځي د انفارمیشن سکیورټي افیسر CISO. د د کار څه یي چې د مینج کوي ټیم ته وګوري چې مطلب دا دی زمونږه سکیورټي په کم حال کې ده د د مین اوورال سایبر سکیورټي افیس یو قسم رول دی د ګوري منیجر بشانته د منیجران مینج کوي د مطلب دا دی چې وینډر زمونږ په کمپنی کې سي دا غي مینجمنت دی کوي خیر مونږ ټول مونږ کو خو د هر څه باندې اورسیز کوي ګوري د ټاپ نه کنه منیجر بشانته یو قسم ډایرکټر ونه کې پوزیشن دی او ډیر یو قسم دي سي په نتورک کې چې کوم زمونږ ویکنس دي هغه ګوري مانیټر کوي سکیورټي اپریشن چې کوم دی کوم اپریشن چې کیږي په کمپنی کې هغه ته ګوري چې الکه دا کار دي سي کول پکار دي نه دي او کوم کسان چې دی هغه باندې مانیټرینګ کوي مینج کوي مطلب دا چې د پلان کې کس سبا چټي رالی یا بل شي کې خیر مورس منیجر راځي خو بیا هم د تم خبريږي ځکه چې سایبر اٹیک پته نه لګي اني ټایم کولای شي نو د پرسنل مطلب دا چې موږ سره خلک په کمپنی کې پکاري یو کار بکې دی چې کله هم کمپنی هیک شي نو منګه انالیست او انجینران چې دي دا غو دومره افیکټ نه خو ټوله ذمہواری چې ده بدنامي چې د کوموي هغه ټوله په دې چیف انفارمیشن سکیورټي افیسر باندې راځي او د کمپنی نو وخت کې هم شي د کمپنی مشران چې کم دي نو دا ډیر زیات یو سټرسفل جاب دی ځکه چې د جاب داسې دی چې هر قسم او هر ټایم وروره دا اټیکونه کیږي او په هغې لپاره مطلب دا دی چې ټیکنالوژي خو ډېره ښه ټیکنالوژي خو کله ناکله به کې غلطي راځي او د غلطي د ترو سره انفورچونیټلی ډېر داسې کارونه بیا وشي چې هغه نقصان ورسي او بریجز سي او د انفارمیشن سکیورټي افیسر چې جیل ته هم تللی شي په کم سټیټ کې په امریکا کې چې کم سټیټونه هر یو سټیټ جدا جدا موسلی لاره او د هغې دی بیا جج دی راوخی شي چې مطلب دا تا د پلان کې کار دي شي تا د ستاسو د کمپنی چې هکې ده نو ستا کم میجرز ستا کم سکیورټي والا چولی و نو هغه ټول په دې کې چې نه د په ذمہواری باندې راشي او د چې د مطلب دا د باقاعده د نوم چې د په هر کال کې زما په خیال هر یو شپږ میاشتې بعد هر کال کې د نوم چې هغه سټیټ ته ځي او هغه کمپنی ریپرزینټ کوي او نور ځینی پرسنل چې دا غوښ نمونه زی سټیټ ته هغه مانیټر کوي زوال چې دا پلان کې کس د کوالیفیکیشن دی او د سره دا سرټیفیکیشن دی او دا کمپنی مینج کوي نو دا کمپنی چې دا په دې باستون کې د فار ایگزامپل د باستون ټور ریزیدنس چې دی د کمپنی کې کار کوي نو سټیټ وای چې سټي والا وای چې زمونږ ریزیدنس چې دی دا غو انفارمیشن به سکیور ساتي نو دا ټوټل ذمہواری چې دا په کومه کمپنی کې نو هغه CISO له ورکړی دا او د CISO ته کوي یو غلطی هم سره وشو نو ستاب بیا خیر نه د دې CISO دغه کاری چې دا کوشش وکړي چې انفارمیشن چې دی دا لیک نشي او کم سکیورټي چې دا انفورس کوي مطلب ارګنایزیشن ته